الرحیم قال اوی زکریا علیہ السلام ربی ورب زما انا یکون لی غلام سرنگی بیمال رالک وکانت امراتی عاقرا او دخز زما شنڈا وقد بلاتو او تاکی سرا رسید الامزا من الكبر دبودا والنا عتیا انتہاتا قالا وی پرشتو کذالکا هم دکرنگی قال ربکا ویلی دی ربستا وعلی عین دادی پما بانی اسانا وقد خلقتکا او تاکی سرا پیدا کرتا لرا من قبل مخی دینا ولم تکو شیعا نویت سشی قالا وی زکریا علیہ السلام رب جعل لی آیا ورب زما وگرز مال رسنخا قالا وی اللہ آیتکا نخستا اللہ تکلم الناس دا چی خبری بنک خلق سرا ثلاث لیال سویا دری رزی برابر فخرج علی قومی راوت دے پکون خپل باندې من المحراب دی عبادت خانینا د کوټه گاینا فاوحا الیهم اشاره وکړه دیتا ان سبحوا بکرة وعشیا دا چې تسبیح وای سبا او بیگا یا یحیی خذ الکتاب او یحییٰ واغل کتاب لرا بقوت بامل سرا انیس کتاب بامل سرا واتیناو الحکم سبیا ورکڑیوا مندتا پوا پما شمتیا کے وحنانا من لدنا او نرم زړیو من لدنا د طرف زمونږنا وزکاة نو پاک بازو وکانا تقیا او دے پرهیزګارا وبرم بوالدی یخون کیو سترګو د مور او پلار لرا ولم یکن جبارا ناسیا او نو دے زورورنا پرمانا وسلام و سلامتیا دی علی پدبانی یوم ولدا پاورس چی دے پیدا شو و یوم یموت و پاورس چی مر بشی و یوم یبعث حیا او پاورس بانی چی پورت بشی جوانده